اوكي كي بانشمنت دي. وعليكم السلام بټو یې کې کې د لمړې زپ په ډبل ټیپ ګټه ما ده ته د خلکو په شان دي کار ما سم کو ټو یې کې ده ته زپ ډبل ها ټیپ پورا کوم مړ ها پورا ما کې تم زل ډبل ټیپ ډبل ټیپ سمته باندې سنگه زه خیم تخی ډبل ټیپ ان شاء باندې الله ما سوق درو ته پورا پراشي، سوق وعليكم پراشي السلام ډبل ټیپ تیسکی د خاندان مننه دي قربان شمه تاسو ته مننه الخندا ده کوسي ده کاست ده کاست ریال می دا کنه اے ستا خو بریت نه دی شوی څنګه دی ماکس لگاولې ده خدای نه یک وخت د سنه چې پټ شي خطلې زه غرق خو نه ماکس کی تیرا ده ما ها اوس ها ها پیدا نو هم دانه جوالی مي وای که خزو دومره نه واس یم کی کنه دلې ټول اوس به تم یو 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 ساړی بم ژوندې نه وای پاتې واسې نشته او کنه زما خو وشتي کوزه نور پارشمن دی ما له کې کوم ګور دی کوزه ډوک ډوک بوک برا سنه کې صحیح پنیشمنت راکې کوم با خو دی خو پنیشمنت نه منم صحیح پارشمن در کوم بس دا بالغ براوال او ځان مپ یو شل زلی وې بالغ باندې خیر ده بالغ خو سپک ته کنه کنه ځان پوس صحیح ګټه راواله علي داسي بالغ خو دا خو صحیح ده بالغ نه روشته ده خبر علي سټکه چې سر دې ټانګي کې تړکای کنه نشتا غدي اندوانه تړکای نشتا سګي کله ما کله خو صغر ما علي مونږ سړکی خو ډبل راکېزم ټاپ وکړي ها ټول لړ شیر کې ډبل ټاپ کوي زړګا لای د تشیر کوي د سنن گیم لګو ما خصوی گیم ته ما پی جانې ما ته وي نه کنه نه دی پیژنه اوس مې ولیدې فرسټ ټیم مې ولیدې والله ګوز دی لیدل او د خدای نه یک بختي کله نه به زی لیدل نه کنه یار اوس مې ولیدې اوس مې ولیدې نار ها نار خا خا بس رحمان دا الرحیم خبره چې وستی ثانك مو يو دي ده سلام وعليكم ګور السلام ها ده زي كاي لړګه ده زي كاي اخيري كي ده پڅ کې كده مات نه کې ګوره خیال کوا هغه ورځ دي ټول لور سره غوزولو وعليكم آرام السلام سره کې ټولو صحیح ته ده سلام ده زړګه مننه اه وایت څنګه ګول راويشت وایت ما سچې ته نه رااله جی اے ټول مننه لايف شیئر زړګه کې 2K کې پنیشمنت دی گايز 2K کې پنی ثانك يو مننه تک که هم زړه زړه روګي شپې زرم نه ده راځم شپې ماړې 2K کې ما خپل ټینشن زړه کې ټینشنونه مې دي نه راځم زویا ته به د چا په قسمت کې بس پتہ نشه چې چا په قسمت کې به دورې جو قسمت یادې کستا قسمت یادې وعليكم السلام وشو ټولو ته سلام دې زړګاړه ډبل ټیپ ډبل ټیپ وکای ته ګلالي دل تر اوره باندې ګلالي لوي سا خبر اورا زو یا مانا نظر کا وای تا واده دي کړه کنه اوسم لندر اگر دي وعليكم زما لا السلام واده نه شي زما خو 21 سال عمر دي 21 سال عمر دي زما ګلالي باجی زما تر اوره ايوه ده ابو دي ربولا ماري الو ځان خو میوټ کا کنه بنشو بنشو ایسا خزا اوس گیم ولا گا چې اوس صحیح گیم نه سو کوم مړ یک دو صحیح گیم دی ها گایز پنیشمنت دی گایز لایو شیئر کی پنیشمنت دی گایز 2000 دا ګورا 2000 چې ګورا پورا کوي هوا کی 2000 په خپل وای ډبل ټاپ ډبل ټاپ مننه ډبل ټاپ صحیح گیم صحیح ورشکه کوي وعليكم السلام صحیح ده مننه ډبل ټیپ تیس کې لایو شیئر کې ډبل گایز ټاپ اجازه شکر دی اجازه راغلی کې بس تورا نن جوړه سبب جوړه کړې په درزي دا جنې د کم کلی دا چې زی راځي ها کینګ ویلکم دی مننه وعليكم السلام ټول ته سر اله کا شه وټه کوي د خدای نه یک بختو گایز ډبل ټیپ تیس کې ډبل ټیپ کې ټم گایز ډبل ټیپ فل تیس کې فل چې څوک سپورټ نشي کولی ډبل ټیپ تیس کې گایز ما هم چوټي دا ګوره نه ناستې ما خواسي ډبل ټیپ نه تیس چوټي دا کې والته کوم تاسو چوټي دا اره پولا ما کال کړو ډبل ټیپ تیس کې مننه سرکا پتہ نه لګی کال راغلی ما اوسېک نه کو ستا موبایل باندې وو کو کو ثانك یو مننه ماچس برا دی پنیشمنت ده په 2000 م پنیشمنت ده 2000 او ته پورا کای ای ډبل پکې رانه له مړ یو خو تاسو پاکستان لای پونو کې ټولو کې ډبل ناراضي دا ولی چا چال ده باندې پتہ نه لګی تا بار وکړه زنه سوار اچوم زویا ما وعلیکم السلام
ڈبل ٹیپ تیس کے گئے ڈبل ٹیپ دو نا تیس کے چیتی شکل تے پتہ لگی ہاں سے ماتا پتہ ہو لگی ولے خیر خود ہے سو خوب راشی سو خوب راشی جاس خوب راشی تا تا بزو ایم ٹو کے برا لے پورا کی ایجا دا ٹو کے را لے پورا ہاں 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 وعلیکم سلام ٹو تو سلام درگا زویا سنگھ از فیم ٹو کے را لے پورا کا دیر ہر بالے اے دو ذرا پورا کئی دا خدا نے ایک بختو ڈبل ٹیپ ہو کا یا لگا دا چال دا بنی شوے دا زما مر کری بیخی پتہ نہ ٹچ چال پہ شو نہ ماڑا یو لگتا کوئی ورا ڈبل ٹیپ فل تیس کے فل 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 لگا دا وعلیکم سلام خبر ہوا اور زویا تو پی خبر کی پاتی کی کم دیکھی دا تا کم لیکی زخو کوارٹ کی تو چرتے کوارٹ کوارٹ کی زی اسلام آباد کی اسلام آباد تا خوز زما کنا بودھائی لزما بودھائی سے چو پاٹو نا ڈرامے کی عالم بودھائی سوک دا شا گوپتا خا نو تو بودھے ہو لے ادا مر گئے تو بودھے مو آیا خدا بودھائی نو والے بیر اللہ خلا ماتا دل تا ماتا مو مقام خورت ہوئی چی چل درد ہوئی مقام خی ہوتا زوی والا والے کم سلام تو کے رال پورا کے پجے خبر خبر کے رال تو کے پورا کے گائز لائف شیئر کے لائف شیئر کے گائز اے اللہ کا زما مرگری والا تی دو زرا ہوتا یاد کی دو زرا نہ پورا کئی پزرو کی پریدی کا پینزہ زرا ہوتا یاد کی چالور زرا کی پریدی کا لاز زرا ہوتا یاد کی پناہ زرا کی پریدی ٹول رال تو کے پورا کے تو کے رال پورا کے تو کے رال پورا کے اچھا چال دا بندی شو ہے تا سو بندی والا کا پوئی گا تو کے رال پورا کے گائز تو کے رال ہا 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 خمدا وہی دا خاطر سی شو تو اس بیار علی مالا تو کے رال پورا کے تا سو دا وعلیکم سلام طول تو سلام مننا وعلیکم السلام اخری لاسٹ سیکنڈ دے گائز ٹو کے رال اجازت پورا کا کنا اگے دی ٹول گن دی وشتو اوا چا پکی وعلیکم سلام طول تو سلام او شٹ تو کے دا تزوس پورا کو مار تو کے ڈیر ارمانی ور کچی دا پورا تا پورا کم ماتے پورا کے ناو کنا گورا ہوتا ماتے پورا کے تو گیم پلے جان دے پورا کے کو ماتا جانتا تا تا پچ شے کو تو ذرا ہوتا پورا کے زرا ماتے پورا کے وعلیکم سلام ما خرابے گئے یا غزما مرگر این دی شیران می ساتل پیمان چ سیرا و تو ان چ وڑا دا مگے 120 کی ناس لگی ائی اورے گا چوکرا بندے خرچہ کئی کنا چاہتا لائف شیئر کوم خرچہ کو پما پر دڑے رکھئی اب ہاتھ دے اسی مالا ٹول چوندی دے اسی ٹول لائف شیئر کے یار مالا سم خوب راگا لے لما خام دا مجھ کم بس او دیکھی گا میں مات خوبتے نمجھ لپاسم اس آلا تو ذرا پورا کئی زڑگا پول ڈبل ٹیپ ہو کئی تیارا ہوا لگی دلا بیزم اکلی تا کل ہے میں دیر لرے دے آغاز ہے کی دیکھو ڈبل کی گرل بندا بس راجاو گیم رالا وہ کٹا زق غلے ایسے چل دی خیمہ وعلیکم السلام دا قشان لائف شیئر کے فرینڈ لائف شیئر وعلیکم سلام ٹول تو سلام دے زڑگا والے خپائے زڑگا نہ پوئے گم پ کمنٹ بند زڑگا دا قشان ڈبل ٹیپ تیس کے ڈبل ٹیپ تیس کے فل ڈبل ٹیپ تیس کے فل چسون اساس بگو تو کی طاقت تھی کنا اکو منٹ ڈبل ٹیپ تیس تیس کے شیشو ٹکا شیشو ٹکا شیشو ٹکا زما درنو پختانو یو یو گولو لائے ٹھول یو یو گولو لائے ڈبا لے کئی ہائی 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 رکشا گا مونا یو یو گول ٹھول نہ بولی دا اس بیتا دی خیال دے وعلیکم السلام یارا ٹو کیا رہا سکنا پورا کی پورا بے کی مانے والی بے نہ پورا کئی تو خو بے پورا کی کئی ہائی مانا دے خزو کی دالا انجا دا کنا جی گیم پس وانا خلی باز بے گیم پس انا خطی مانا نظر گا واو جی دا خود دا غوالا دے آغا دا کنا دے مالیکم سلام
نا آغا نا دے بل 2000 پورا کئی مانا نظر کا زندگی کی تلاش میں ہم اے خبر ہو رہا س خبر میں کول تا تا چی گورم خبر ام رانی استئی رشی پتہ نشتا چی چال دا منی شوی مولی چی ما تو گوری خبر دا نولی ریگی سی چل دے خال کو تاندی بن نیختنا استا پا تاندی میختر آخات لی مایا دے مایا دے نچو کیا دو زار خدا یا دو زواب پا تاندی کم خواه اختو دے اخپل اختو تو گورا سم شگر بگر دے ما تلی گے کدو خصف دے پا تاندی دی میختوری زکا تا چا واده واده کڑی نی وزا پوری پوری دی خلی تا دی گورا کرنا لما اختو پا تاندی نیشتا خلا خو می وای صفا کړه ګر څنګه غاخونه می وچم کول وچم کول ته د خپل وختو تو ګر سم شیګړ بیګړ سم ګجر سنگي دا خو سٹایل ده کنه یہ تو میرا سٹایل ہے کیا بات ہے تیرا یار وګورا ظالم جده سید اچم کی پکی پراته څومره مزه کوي خبر او ورا تا ته زغ سو یم نه یار ما ته ګیره وګورو زه چاتم څه نو یم خو نو نو چی شه دا خو بل رااله دا بده منی زنگ خپا شو نو واو امیزنگ خبر اورا سبق دی ویل ہے کنه دی دی ویل شکر الحمدللہ کم دا سکول کو دا قران پاک سکول سکول خود می ویل دی تا تا سی ام پور ویل تو وایا دو تا انٹرویو ویل وایا زی پچٹ تی ویل دی پچٹ تی تیر شاو لویا دیر روانے لویا خازت تو سی چاو تو سوتی نا تو سودی نہ کلا را لے سعودیا نہ وہ میش میں وش وچ راغلے دس چال وک کنا تو پورے سبق دے ویلے ما نہ نظر دا خان دم خان دا زردا ډیر خطرناک تصویر دی پشیر کرا تو یو گاڑی دی ټول لا گا چې دلته دی نہ مارا شي ته خو لک وای ډی پر ویټ د کڅ سودی کی د خپل کارو شیټ سو آ واو دلته میم خپل کار دی الحمدللہ دلته پاکستان کې زکار کې پاکستان کې می گاڑی دی جی جی آخری کی جی نام ہے آخری جی لوڈنگان دی لوڈنگان لوڈنگ بتاو تو پی جانی نہ پوئے گا کامنٹ آلا دے آباد لارا احمد آقا خور دی راولے چی تپوس تو کی شش پاپا سو دا ٹک دا دا دی لاسونا میں نا کٹ کل برا کینا مارے کنزلی ما کوا خدا دی غر کنکا کنزلی چلا کے یہ را لان دی لاندې پزول بکواس کینو خامخا جواب نه ورکول غلط خبر خو مرته نه کړې ما ته څنګه ورځونه ورکوم په سر خو بس سوک نه خېجوم کنه ستا کنزلی په خلکو خوږی لګي د خدای نه یک بخت کنزل مکه وافو